السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أوزل بيا زي إحسان الله تاسو صراحة صدير من أولا زو بيت لربت تاسو بان تقول روغ أو جولوة من أولا بدغة لديكو بزا تاسو تاوخا يمكن تاسو سينك ولا جي بخبل موبايل كي بخبل ايكاون كي فري انترنت وکړه مې دا ودا خبره بالکل حقیقت ته خوشاله ته چې تاسو ویډیو تر اخیره وګورئ مې دا ولې دا ویډیو شروع کول له مخکې کچا زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زما چینل لاندې سبسکرایب کړئ او په خوا کې نوټیفیکیشن بیل هم دا پاو کړئ تر څو چې زما نوې نوې ویډیو غارې تر تاسو پورې اول ورسیږي مې دا ولې دا سبسکرایب او نوټیفیکیشن ته دا غږ چې تاسو زه چې کوم ویډیو شر کوم نوې ویډیو هغه تاسو ته اول ټول د اول رسیدګی د پیدا دغه دا مې دا ول وزو دا ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو خابي دا ول تاسو به ول د چلو کړ را بشه پلی سٹور ته ل پلی سٹور نه موږ تاسو یو اپلیکیشن را ډاونلوډ کړو چې انٹرنیٹ فری پوچھ رہا ہو میرا ور نہ حقیقتی دروغ نہ دیکھو ویڈیو تاسو تر خیر گورے چی حقیقتی یا دی حقیقت میرا ول تاسو ول راشی پلے سٹور کرا چی تاسو میرا ول پلے سٹور کلاس کرو نو تاسو بیا ڈائریکٹ راشی سرچ تا سرچ پا اوپن کڑائی میرا ور سرچ کے بتا سو ولی کئی اسکائی وی پی این وی VPN Sky VPN می دا ول ما ورک بالکل اولی دی راغل تاسو خپا غور ورته وګورئ می دا ول تاسو په دغه بیا کلیک کړئ می دا ول کله چې تاسو دغه کلیک کړو دغه وا دغه شت دی راشي د شکل تاسو خپا غور وګورئ می دا ول ما مخکره دا انسټال کړی دی خو تاسو به بیا انسټال کړئ می دا ول دا ز استعمالو زه هر وخت په دې ذریعہ باندې خپل فری انٹرنیٹ چلاؤ میرا والو ماتا تا مخیوی چی دا دروغ دی حقیقت دی میرا والو تاش کلا تاسو انسٹال کرو دو تاسو بیا راشے سکرین تا ایدینا مخی میرا والو زا تاسو دا خیم چی دا سور خلگو دا انسٹال کرے دی میرا والو لانا تاسو ہوگو رای پینز ملیان خلگو دا اپلیکیشن دا دیزی دا انسٹال کرے دی میرا والو کلا چی دا تاسو انسٹال کرو دو تاسو بیا دلتا موپن کوا راشے او زا تاسو تاوس لانا سکرین تا رازم چی تاسو خپې پوه شئ می دا ول زه اوس واپس راوځم سکرین ته دغه اپلیکیشن زه تاسو ته اوپن کوم می دا ول لاندې تاسو وګورئ سکای وی پی این لاندې دا اپلیکیشن دی دا زه اوس را خلاصوم دا زه هم استعمالوم می دا ول کله چې می دا ول تاسو دا اوپن کړو نو دغه شکل په دغه شان دی راشي په اول ځل به تاسو ته راشي د چې کله تاسو یو ډاونلوډ کړئ نیکسټ زما په خیال سکایب کله چې تاسو نیکسټ سکایب اول می دا ول دغه کنه بعد به د دغه شکل دغه شان دی راشي کله چې دا اوس تاسو ګورئ می دا ول کله چې دغه شکل تاسو راشي تاسو مز کې وګورئ کنیکټ کلیک لیدي می دا ول کنیکټ به تاسو کلیک وکړئ نو دا به ډایریکټ کنیکٹ شي ادھر اب کی خبر میرا والو یاد لرے استاس په موبایل کې چې 2 ایم بی وی میرا والو استاس ډیټا خلاص ساتي کله چې استاس 2 ایم بی وی دا تاسو کنیکټ پی نو تاسو هغه 2 ایم بی بالکل لکټ کیږي نو تاسو دا هغه سره بس فری کته کې شي استاس 2 ایم بی په ځی ولاړی میرا والو دا پیدا 10 فری دی میرا والو ته په 10 طریقہ کار کې فری دی میرا والو تاسو پاس وګورئ زما ډیټا وګورئ خلاص دا اسکای وی پی این وسره نشته دی دغه زه اوس کنیکټ کوم نو هغه به میرا والو سکای وی پی این راشي تاسو اوس ګورئ زه اوس کنیکټ کلیک کوم ګورئ میرا والو کنیکټینګ روان دی میرا والو دا وګورئ بالکل کنیکټ شو تاسو پاس وګورئ چې ما درته وختي وویل چې زما ډیټا خلاصه ده وی پی این اوس میرا والو په راغللو اوس میرا والو که زه څومره یوزیس کوم فیس بک سمر اسم یا بل چې استعمال او مینوالو زما ډیټا با ایم بی با اوس نزی دا وی پی این نه به اوس خرچ کیږي مینوالو فری تاسو اوس فری کته کې شوی مینوالو که تاسو فیس بک ګورئ یا بل شی ګورئ مینوالو که تاسو اوس فری کته کې شوی مینوالو اوس تاسو دا موبایل نه ایم بی نه ختمیږي مینوالو تاسو اوس فری کته کې شوی اوس زه فیس بک خلاص کړم مینوالو دغه دی ما فیس بک خلاص کړلو دا وګورئ مینوالو ما فیس بک خلاص کړلو
دا زه اوس پرې کته کې ګورم، مانه یو امبیم نه ځي. دا داسې حساب کې مینهوالو فری دی. مینهوالو ویډیو تر اخره ورسېدله. که مې ویډیو خوښه شوې وي دا سره لایک کړئ او شیر کړئ، او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ تر څو چې زموږ نوې نوې ویډیوګانې تر تاسو پورې اول ورسیږي. مینهوالو په خیره کې زه تاسو نه اجازه غواړم. د لوی خدای په امان.